عزیزانو زموږ ته په فکر باندې د لمنځ خاص حیثیت نه لري، نعوذ بالله. د دې لمنځ دومره لوی اجر دی، دومره لوی ثواب دی، کما او تا د دې په اجر او ثواب خبر سو نو شاید ما او تا ته به الله پاک پر لمنځ باندې بیا ډیر توفیق چي دی اغه راکی. موږ ل لمنځ نه خبر یو، د لمنځ په قدر او په احترام نه خبر یو، نو ځکه چې نه د لمنځ قدر کوو او نه احترام چي دی اغه کوو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای د ابو داود حدیث دی، کچيري یو سړی را ولاړ سو ډیر په ښه انداز باندې او دس وکي، دا او دات څخه ما بعد د ښه انداز سره مراد دا دی چې پر سنت طریقه او دس وکي، چې څنګه مطلب او دس کول پکار دی، مسواک را واخلا، د او داس سنت را واخلا، د او داس مستحب را واخلا، د او داس آداب را واخلا، د دې ټول خیال وساتي. بیارالی دو رکعت منځه وکي، دو رکعت. پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای دا دو رکعت هم داس وکي چې په هغه کې مطلب نه پر د سجده ساو چې د هغه وشته دا، یعنی بالکل د مانځي ډیر خیال وساتي، د خپل فکر ډیر خیال وساتي. پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای غفر له ما تقدم من ذنبه، په دغه دو رکاتو الله پاک ستا مخکنی ټول ګناوی چې دی هغه در معافی. دو رکات المنز په ښه انداز، په ښه ترتیب، په ښه طریقه، یو خوا بل خوا ته فکر بیول، دا خپل فکر را کنټرولول، دا خپل سوچ را کنټرولول. پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمای ستا مخکنی ګناوی ټول عدل د معافی. بیا د مسلم حدیث دی، پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي کچيري یو سړی را ولاړ سو پر ښه انداز او داس وکي، دا د مسلم حدیث دی، پر ښه انداز او داس وکي، او داس چې وکي بیا رالی دو رکعت المنځه وکي. د لمانځه څخه مراد د سهار سنت را واخلا، د سهار دو رکعت فرض را واخلا، د ماپشن جمعات را واخلا، د ماجګر او د ماخستن جمعات را واخلا، یا د دې څخه علاوه نفل را واخلا، تهجد را واخلا، نو په ښه اندازې او داس وکي. او داس ما در وښوي چې مسواک را واخلا، د لمانځه چې دا او داس چې کوم آداب، احترام، مستحبات، سنت طریقه د پیغمبر علی سلام او دای وکړلو، بیا را لې په لمانځه و درې دی، دا خپل فکر ټول را کنټرول کړي، یو خوا بل خوا ته دیان ولاړ نه، یو خوا ته بل خوا ته فکر چې دی اغه ولاړ نه، په داسې اندازې منځ وکړي چې څنګه الله فرمایلی دی. پیغمبر علی صلاتو و سلام فرمای وجبت له الجنه، د دې سړي د پاره پر دغه دوه رکعاتو او جنت چې دی اغه واجب سو. دو رکعات هم در وښول عزیزان، ولګوي اندازه، ولګوي. دا جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي مر په لمانځه کې څومره غفلت کوو، څومره غافل یو لدې لمانځه، او کله به ما او تا لمونځ د کوو، کله به الله پاک ما او تا ته ښه توفیق د لمانځه را کوي. یعنی د ابراهیم علیه الصلاه والسلام دعا دا ولا رب اجعلنی مقیم الصلاه، اے یا الله ما تا د لمانځه د ډیر خاص اهتمام توفیق راکا، و من ذریتی، یا الله زما و اولاد تا د شایسته لمانځه، د لمانځه د ډیر خاص خیال ساتل توفیق چې دی اغه راکا. ربنا وتقبل دعائي، يا الله زما دا دعا قبول کا. دا د ابراهيم عليه السلام دعا و، يا الله ما ته د شایسته لمانځه، د شل مانځه په ښه انداز، د لمانځه او خاص اهتمام، د لمانځه ما ته او زما و اولاد زما کورنۍ ته را نصیب کا. څومره لویه خبره ده. نو پیغمبر علی السلام فرمای ک هغه سی بیا تل منځ وکي نو وجبت له الجنه، رواه مسلم، ستا د پاره جنت پر دا دو رکاتو باندې واجب سلو. بیا پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه ابو داود، پر دغه دو رکاتو الله پاک ستا مخکنی ټول ګناوی چې دغه معافی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای دا ما او تا چې کله لمانځه لره راسو، لما او تا ګناه سوې ده، د لمانځه سمخ کې ما او تا ګناه وکړله، نو دا ګناه داسې مثال لري لکه زما او ستا پر سر چې یو ټوکری پرتای، زما او ستا پر سر باندې یو پلانډه، یو غټه چې دا هغه پرتای،
نو ما تا چې کله دا سر شوکو یا خاص کر رکو لره ولار سو سجدی لره ولار سو دا زما وستا پر سر چې کم پلنډ یا کم غټه یا کم ټوکرای یا کم یو کاسه او بل بل شی پروت هغه لکیږي. پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای د ګناه او بار ستا پر سر پروت دی، ته چې کله سجدی لره ولاړې بیا چې ته بیرته واپس را پورته شوې پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای ستا هغه ګناوی الله پاک لتا لیری کې وته در معاف کړلې او چې و بخښلې پر د خپل منځ باندې. څنګه لوی خبره ده یار، الله دې مشته شل منځ نصیب، الله دې مشته اغل منظر نصیب کې چې پیغمبر علی صلوات و سلام دغل منز د خپل ځان د پاره د سترګو خون کې چې دا غبللې د وزما د سترګو خون کې الله پاک بل منځ کې شه دا